السلام علیکم ډیر سټوډنټس نن چې کوم زموږ د کلاس ټاپک ته هغه موږ سره په ریفرنس سټیپ کې چې کوم د پورټ نوټس راغلي دا به ډیټیلز را ډیسکس کو صحیح شو لومبه موږ سره د کې راغلي دی انسرټ فوټ نوټ ته د قشان ته اند نوټ ته موږ سره سمپل زر عالم دلته یو پیراګراف می واغشتو صحیح شو دا موږ سره رالو یو پیراګراف رالو صحیح شو اوس په دې پیراګرافز کې زسه لګوم انسرټ فوټ نوټ لګوم سلګو پورټ نوټ لګو د دې شارټ کټ کې موږ سره راغلی دا الټ پلس کنټرول پلس اف صحیح شو مونږه پورټ نوټ څه ته وایو مطلب دا دی دلته چې دلته موږ سره یو ورډ دی د هغې باره کې زه څه ایکسټرا انفارمیشن لیکم څه نوټ ورته لیکم نو د هغې لپاره به موږ څه یوز کو پورټ نوټ په یوز کو موږ سره ټاپ اف دی پیراګراف مطلب دا دی چې موږ سره ټاپ اف دی سنټنس لا پیراګراف موږ لګو نو هغې لپاره به یوز کو موږ پورټ نوټ او کنه اینډ اف دی پیراګراف لا اینډ اف دی لاین موږ لګو نو هغې لپاره به یوز کو څه انسرټ اینډ نوټ په یوز کو شارټ کټ کې د اینډ نوټ موږ سره راغلی دا الټ پلس کنټرول پلس ډي راغلی دا صحیح شو سمبل زر علم او لایک زر علم دلته مو لیکلو کمپیوټر اسی جست یو دغه مې واغشتو او په دې کمپیوټر ته څه کومه دې ته زه یو پورټ نوټ لګوم څه لګوم پورټ نوټ لګوم لایک د دې سلیکشن مې واغشتو او دلته علم کلیک مې کو انسرټ فوټ نوټ باندې کله پورټ نوټ باندې کلیک کړو موږ سره دلته د فوټ نوټ هغه ایریا راشي صحیح شو د پورټ نوټ را سره رااله ایریا را سره رااله فور ایگزامپل زر علم دلته مو چې کمپیوټر is an electronic device ما سوال یو کمپیوټر is an electronic device اوس که زه دلته راشم کنه او دلته وګورم نو یو سمال 1 براغلی وي د کمپیوټر سره نو که زه راشم دلته دا کرسر کلیک کوم نو ما د څه شو کېږي کمپیوټر is an electronic device نو دې ته موږ څه وایو پورټ نوټ ورته وایو صحیح شو کنه سیم ایس ټیس د قشان دی سیم ایس ټیس دلته موږ سره الکه دلته سره راغلی دی ورډز موږ وګورل که ویډیو راغلی دا وانټ راغلی دی ایډ راغلی دی لایک زر علم دلته یو ورډ مې پکې رائټ کو سم مولکولر فورسیبل صحیح شو اوس د فورسیبل مین ماسټر سره ممکن دی سمبل سلیکشن مې دې ځای واغشتو لایک هم د قشان دی سیم ایس ټیس در علم اومې لګلو انسرټ پورټ نوټ او دلته مرته لګلو څه ممکن صحیح شو دا سیمه لیکلو نو که زه راشم دلته وګورم نو موږ سره دا 1 نمبر شو دا را سره شو 2 نمبر شو نو ګورې دلته موږ سره دا پورټ نوټ شو کیږي لایک ما سره دلته دا 8 راغلی نو د 8 سلیکشن مې واغشتو او دلته رالم کلیک مې کو انسرټ پورټ نوټ باندې لایک دلته ورته موږ څه جمع کرنا صحیح شوی داسې د دې مینینګ دا موږ سره رالو نو که زه راشم دلته وګورم نو موږ سره لکه 1 نمبر سره کمپیوټر موږ سره یو پورټ نوټ لګېدلی اوس دلته موږ څه لګو 2 نمبر دا کنه نو دلته موږ سره رالو جمع کرنا رالو سیم ایس دلته راشي 3 نمبر نو دې ته موږ څه وایو پورټ نوټ ورته وایو څه ورته وایو پورټ نوټ ورته وایو لایک زه راغلم موضوع هم چې اوس دلته څه لګوم اینډ نوټ لګوم څه لګوم اینډ نوټ لګوم لایک زه راغلم دلته مې کلیک کوی ویو باندې دې سلیکشن مې واغستو صحیح شو او دلته رالم کلیک مې کوڅه باندې انسرټ ان نوټ باندې لایک دلته مول چې this is my end note مې لیکلو چې دا به سره راغلی دی end note راغلی دی جست یو ټیکس میتھډ ډیمو لیکلو صحیح شو اوس راشو دلته وګورئ نو موږ سره د کې ډیفرنس وګورئ ها ډیفرنس پکې سره موږ سره پورټ نوټ په دا 1 2 نه سٹارټ کیږي او دلته موږ نو دا یو سمال آی نه سٹارټ شو را سره صحیح شو لایک زرا لمه دلته مې سلیکشن نه دی اف واغشتو او دلته رالم کلیک مې کو انسرټ ان نوټ او لایک دلته مودل چې this is my second end note صحیح شو نو دلته موږ وګورو کنه نو دا به موږ سره پس end note رالو دا بل سره سیکنډ را سره نو دلته وګورئ یو سمال آیکن راغلی دی سلیکشن نو اوشتو کنټرول شیفټ پلس ګریټر مې پریس کو سایز مول انکریز کو صحیح شو نو دا آی ته وګورئ موږ سره لسره رالو this is my first end note رالو بل موږ سره دا راغلی نو کدلته دا را زوم کو داسې نو دا به موږ سره هغه سیکنډ end note رالو صحیح شو دلته موږ کرسر کېږدو نو سره this is my second end note راځي صحیح شو کنه که زه راشم د دې سلیکشن والم یو بل end note پکې لګو نو سمپل را بش کلیک وکړو باندې insert end note باندې او دلته مو چې this is my third end note کلیر دی دا به موږ سره this is my third end note راځي نو چې زه اوس دلته کرسر کېنم نو موږ سره راځي this is my third end note راځي صحیح شو نو دا به موږ سره راغلی دی insert footnote or end note دی नेक्स्ट बया मोगा गुरुल देलिकली नेक्स्ट पोर्ट नोट नो कजरा शमदल द क्लिक कम नेक्स्ट पोर्ट नोट पाने नेक्स्ट पोर्ट नोट पर आता है ये दल द क्लिक को नेक्स्ट पोर्ट नोट पांदे लाजरा शम क्लिक कम प्रीवियस पोर्ट नोट तो बराइजी जमुन द कर्सर ना दे दल द प्रीवियस पोर्ट नोट तो रालो कजरा शमदल द क्लिक कम बिया क्लिक कम सब आंदे
پریویس فوټ نوټ نو بیا پریویس ته رالم 2 نمبر ته که زه راشم دلته کلیک کوم واپس کلیک کوم پریویس نو 1 ته رالم صحیح شو دغه شانتې مونږ ځو نیکسټ اینډ نوټ ته نو اینډ نوټ ته به راځو صحیح شو که نه که زه راشم دلته کلیک کوم پریویس اینډ نوټ نو پریویس اینډ نوټ ته به راځو صحیح شو دا دې موږ سره راغلی بیا موږ دلته راغلی شو نوټس دي څه راغلی دي شو نوټس نو که زه د شو نوټس باندې کلیک کوم ما ته وایي چې ویو پوټ نوټ ایریا او بل وایي چې ویو اینډ نوټ ایریا زه یم چې لکه ما سره پوټ نوټ ایریا ووایي نو رابه شو اوکې به کړو نو موږ سره څه راغله پوټ نوټ ایریا راغله که زه راشم دلته کلیک کوم شو نوټس باندې او زه ورته وایم چې لکه ما سره کومه ایریا ووایه اینډ نوټ والا ایریا ووایه نو موږ به راشو کلیک به کړو اینډ نوټ والا ایریا باندې صحیح شو نو ما سره به څه راځي دا اینډ نوټ والا ایریا شو دا پوټ نوټ والا شوه دا را سره اینډ نوټ والا ایریا شوه صحیح شو نو دې ته موږ څه وایو پوټ نوټ ورته وایو اینډ نوټ ورته وایو صحیح شو که راشو دې ایرو باندې کلیک کو نو دلته نه موږ سره څه راغلی دی پوټ نوټ راغلی نو که زه پوټ نوټ شو کول غواړم او که نه زه اینډ نوټ نو دلته وګورئ موږ سره پوټ نوټ چې راغلی هغه بوټم اف دی پیج دی څه راغلی دی بوټم اف دی پیج دی او که اینډ نوټ وګورو او که موږ اینډ نوټ وګورو نو موږ ته څه ویل دی اینډ اف دی ډاکومنټ راغلی صحیح شو نو که اینډ اف دی سیکشن مونږ او که اینډ اف دی ډاکومنټ کو نو ایزیلی مونږ دلته نه کولی شو نو دې ته موږ څه وایو پوټ نوټس ورته وایو ټیک ده انشاءالله په نیکسټ کلاس کې بیا مونږ د دې چې کوم دا نیکسټ ریسرچ ګروپ راغلی دا به ډسکس کوو والسلام